له انټرنیټ څخه د پیسو ګټل لمړی برخه له انټرنیټ څخه د پیسو ګټل لمړی برخه در سره شیر کړئ او هغه ورونه چې خارج کې دي ورڅخه ښه استفاده کولای شي. پی ډی ایس یا پی ټو کلیک ویب سایټ مخفف چې تاسو ته پی ډی ایس پی ټو کلیک په دې ثانیو کې پیسې ستاسو په هر کلیک باندې په درکوي. په دنیا کې په لګونو کمپنۍ ویب سایټونه او انټرنیټ صفحې شتون لري چې هغوی خپل اعلانات د انټرنیټ لارې کوي. نو چې کله تاسو په هغه اعلان باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته به ستاسو په اکاونټ کې پیسې جمع کیږي. له دې لارې د پیسو ګټل کوم خاص مهارت، پروګرام، زیات وخت او نورو کومو خاصو زده کړو ته ضرورت نه لري او په ډېره کمه انګلیسي سره هم کولای شي چې پیسې ترلاسه کړي. لکه څرنګه چې په دې نو کار او باور کې ډېرې زیاتې پیسې شتون لري. خو د هغو کسانو لپاره چې غواړي د انټرنیټ لارې تازه کار او بار شروع کړي ډیره مناسبه لار ده تر څو له انټرنیټ کاروبار سره ښه بلد شي.